نه من كيدكن داستاسو خال دي داستاسو فريب دي داستاسو مكر دي اي زنانو ان كيدكن بشك استاسو مكر عظيم دير لوي دي ده شیطان بارک الله جل شانو فرمای ان کید الشیطان کان ضعیفا شیطان مکر اگر کمزور ہے او زنانا بارک سے فرمای ان کید کن عظیم تاسو مکر سے شیدے اڈیر لوی یو واقعہ رتو کم ډیر ناشنا امام ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ په خپل کتاب کې واقع ذکر بنی اسرائیل کنا دا اغي په زمانہ کې بنی اسرائیل جو سونه زندگی تیر شوی دا سومره تاریخ تیر شوی دے نو په اغه تاریخ کې د بنی اسرائیل سیو بعض قومونه د اغي د توبې د وستو ځان له یو طریقې کارو اغي به داسې کول چې یو دریاب د دریاب نه پورې غاړه اغه طرف ته یو غرو او چې چانه به ګناه وشوه یا چا به قسم خوړو ویږي په دې یا به د ګواهې سم مسله رااله نو دی به په دې دریاب باندې پورې وته یا پیدل او چې پیدل به چا وسنو هلته لکه څنګه چې کشتۍ ولاړې هلته به خره ولاړو او خرو او اسونو اغي اغه به خلکو ونیول ځان له څنګه چې ټیکسی نیسي دلته او په اغي باندې بیا سورلي کول او په هغه خر او په اس باندې به پورې وته د خرو سټینډ ټیکسي سټینډ چې څنګه وي هغه شان د خرو سټینډ ول دی به هلته پورې وته او چې څه نظر به و منخته به و قسم به و د ګواهې سم مسله به دروغ او رښتیا سم مسله وه هلته به دي توبه ایستا هلته بتله هلته به دي د ګواهې مسله حل کوله فیصلې به ټولې هلته کېدي امام ابن جوزي رحمت الله علیه دا یو قوم په بنی اسرائیلو کې تیر شوی نه یو ورځ وې د سکارو شو چې دې طرف ته یو بزرگ اوسېدو یو بنی اسرائیلی بزرگ اوسېد هغه خزه ډیره زیاته خیسته وه ډیره ښکلې خزه په دې ټول کلی کې داسې ښکلې خزه نه وه څنګه چې هغه ښکلې یو ورځ د کلی ته ډیر ښکلی هلک راغلی وو ټول خلک یې تماشې لره وو د بزرګ هغه ښځې مو ته چرته کتل خیر د دې دواړو نظر په یو بل باندې لګېدلی یو بل یې خوښ شوي لکه جینیا هم ښکلې او هلک هم ښکلې په یو بل نظر لګېدلی دی ا بزرگ به داسې کار کوو چې روزانه د ورځې به هغه سار تلو یو غار ته او ماښام به واپس خپل کور ته راتلو او په خپلې بیبي پسې به دروازه رشا طرفه یو خاص قسم لاکو هغه به تالک کړه چابی باندې د چابی او د تالی د تصور دا ډېر پخوانی دی داسې تالی نه وي لکه څنګه چې زموږ د تالی لکه تاسو به کتلي څنګه چې د خانقابې دروازې وي پخوانی او د هغې سره خپلې خپلې هر دور کې مختلف چابیانې هغه هم تاسو کتلي وایي په دې بعد نو هغه به داسې کار کوو چې دروازه به تالک کړه او چابی به بیا په یو خاص ځای کې کېښودا دا الک او دا جینې دا الک په بیا راتلو او د دروازې شاته به دی جینې سره ملاقات کو بیا دی الک یو ورځ دا چابی ولی دا دروازې کلا وکړه خیر سورز یمنس کې تیر شوې دا الک او جینې به کور کې وبل سره ملاوي دا او دا بدکارې کولې او هغه بزرګ هغه ته الله الک واچولې او ته خوب کې خو دا الله جل شانو هغه ته دې خبر یو قسم الهام وو هو یو په خبر هغه شکې شو دې خزې ته وی چې تما ته بدکار ښکارې تا جوړې بدکاری کړې هغه وینه دا کې دې نه دانش کې دې اغه ته ما ته قسم خو راوي چې زه قسم نه پاره غرته دریاب نشاده چې کوم غور اغه ته بلاړ شو دوی ټیک ته سبب بلاړ زر خلاړ خپل عبادت لا دا جنیا دا مرګ راځي کله راغې دا لک کله راغې نو ته وی چې هر دغه شانتي قصه ده از ټول ترتیب برابرو ما خو ته صرف یو خدمت وکړه یو خدمت دا وکړه چې ته خر راواله او الته دریاب په غاړه ودرې اته به موږ ایز ا ټیکسی وړي د کوم ځای پورې په دریاب بم پورې باسي په نور زپوښه او زما کار پوه شه زه پوه شه زما مکر پوه شه زه پوه شه زما منصوبه بندي هغه پوه داسې کار وکړو په سبا له باندې دی روان شو چې هغه دریاب ته ورسېده دې ښځې په ځان سه چلو کو چې خپې مې کار نه کوي دماغ مې کار نه کوي لاس او خپې مې بالکل مړه شوي دي او زه خو نور نه شم تلی دریاب خو زه نه شم پورې وت بس هغه یې ښځه داسې کار به وکړو چې خر والا ته به وینا وکړو ټیکسي والا ته به وینا وکړو او تا به پورې باسي هغه وی ټیک تا هغه چې آواز وکړو هلکه وایي څوک دغه والا راشه خر والا خرکار څوک په کار دی چې مونږه هغه طرف ته پوری بس زر هغه الک ولاړو کم چې دی خزی یارو نه هغه ولاړو زر راغه او بس دی ته پسو بس د دې چې کوم خو خو داغي مطابق پیسې ته واغسته او هغه طرف ته پوری بس الته چکل غر ته مخامخ په دغه غر کې یو کمال امام ابن جوزی رحمت الله علیه فرمایي کچا به دروغ وي د مخه ته هغه سړی بس وزیدو هغه سړی به اور به هغه ست په هغه ځای باندې هغه بس وزیدو لکه څنګه چې هغه صدقو خبره قابل او حابیل هغه چې صدقه به قبول او شعور به پراغ یا بچو دغه شان کې چا به دې غر مخ ته دروغ وي هغه بس کېدو اوب سو زیدو اوس دا خزر اعلی او دا د خر نه کوزیږي دا غر خوا کې او په دغه وخت کې خپل لنګ اوس پړدو او چې را کوزیده ټوله شرمګۍ دی خاونم ولیدا او دغه خرکارم ولیدا شرمګۍ ولې ولیدا لنګونه کنه دغه خکاری اس چې کوله هغه څنګه ولیدا دا خزر اوسرا له اوس دا قسم خوري د دې غر مخ ته او وي سوي وي خدایا زه قسم خرمه د دې برکتی غر د مخي زما شرمګه د دې خاون او د دې خرکار نه علاوه چا لیدلی ما تباک